خلق غلط ریمان تو نکی چه کور تا رازم یو پیالا چه از کم هش پا با وکم نرازی ما تا سیت سکن لکلی و پا سوال لزار و کویت اسپتال کی ما آقا اونو کم زما ده گردی غیط اپریشن وشو پا خیر اول آقا کاشی فالی ده کسا بلا آقا مونگ پاسی شوی ده چه راز ما سر و سیگا مالی نم بیخی پرگرام لما راز و نتا سر زو سیگا رابطه کولو خالی دواده و دخادی ویلی دی رازم اشپا کوما رازم چیز کم رازم تا طول سنبالا هما یو کرزار وی اولور ولیگا یو لزر روپی با ماف کم ده کرز بلو سرائی ویچ یو شل زر با ماف کم دا جینه سوات تا با بوزم بلو ایک ماری تا با بوزم رو رو بستا کرزونا ختم شی یعنی یو ویچ بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو کم پناما رب ذوالجلال چڑیر زیاد پا ان کی مہربانہ دی ملگرو زاکر رحمان عمر زیما او دی وقتی پی خور کھیما پدرمنو دیر مجبوری شی زمان پسی ماسی مقربت دیر زیاد تی بیا سا مجبوری دا سی را شی چی آد حد نزیادی وی مخامخ پا برقه کی یو مور ناستا دا او دا دغی مور یو ویڈیو سا دیر وقت مخ کی ما کردی وا او دغی مور دیر زیاد فریاد کردی و دا پختنون گلی دیر زیادی کردی وی او نن بیا یو ځل هغه مجبوره ده بیمار هم د هسپتال نه راله او موږ ته یې غږ وکړو چې بچی راشه او زموږ دغه غږ دغه پښتنو ته دوی ته کېده پدرمنو دا مور چې ده د دوی اووه خویندې دي زیات کر هغه پروګرام چې ما وکړو د هغې نه پس بیا څه چلو شو څه حالاتو دا به د مور نه تپوس کوم خو زه دومره ده ووایم چې درانه پښتانه خلک هغه دي چې هغه د بل زنانه د بل لور خور ته هغه درانه وګوري او په صحیح توګه باندې هغه هغوی سره خبرې اترې کوي دا کورنۍ داسې ده چې دې کې نارینه نشته دا صرف زنانه دي دغه یو مور د اووه لوریانې لري خو دا زه تاسو ته خبره په ړومبي کې وکړمه چې زیات خلک زیات کر خلک بیا دوی ته رنګونه کوي واده کوکه او واده مه کوه دا نو دغه سیستم بالکل نشته دی چې یاره تاسو د دغې دپاره رابطه وکړئ چې واده کوو واده نه کوو هغه دغه مور نه به تپوس کوو چې د دوی نن سبا څومره مجبورۍ دي او څه حالات دي خو دومره ته ویم چې دغه مور بیا یو ځل مجبوره ده موږ ته یې غږ وکړو نو موږ ځان رورسو مور اسلام علیکم وعلیکم السلام بچی څنګه ښه یې طبیعت دې ښه دی اختر دې ګذشته اختر مبارک شه الله دې عزت وکړه مور ستاسو حالت مو وکتو ستاسو خپې ما وکتلې چې ډېر زیات هغه بیمار یې ته هسپتال نه اوسم رالی موږ ستاسو نه مخکې یو پروګرام کړی و د هغې نه پس بیا څه صورت حال و خلکو رابطې کول رابطې کولو خالي د واده او د خادي ویلی دی رازم اشپا کوما رازم چیز کم رازم تا طول سنبالا هما اول آقا کاشی فالی دی کسا بالا آقا مونگ پسی شوی دی چه رازم آسر و سیگا مالی نم بیخی پرگرام لما رازم نتا سر زو و سیگا ما نو و سیگا ما خلق دیر دم کیانی وار که چه لور با دی داسی کم ماشومان بار نشم واته کار غریبی لنشم لیگلی کرایا پا ما دی بیلون پا ما دی پرف می قسم می پاغه خدای چې لوی ذات دی قسم دی چې زمان مالی یو روپی نراکی نیشته کار نیشته غریبی نیشته نراکی سی روڑا دما کرا درک نلگی کرزدار تنگ کرے راک پیسی راک پیسی راک پیسی مور پره پختنو معاشره کی تیا چا کور کی ناری ننی دا غوی دا پارا جون سم رگرانی خلق سا خبری کئی ناسی گران دی چی شپشی پا ما کیامت چی چه خدای څنګه به ورکوم بنده و نارینه خو نشته تمام شپه زه چوکیدار یم د خپل لوریانو زه چوکیداری کوم چې خدای ور څوک ونه خوي ور څوک مات نه کړي ور له خلک راځي دا خبرې دي نو خو څه نشته ما سره چا مدد ونه کړو وکړو څوک خلک وکړو لس یې وکړو شلې کړې دي خدای شته جواب الله لس یو زر یې کړې دي پنځه سوه یې کړې دي خو غلط نه و خلک ډېر غلط دي غلط پختانا نور سوک نه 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 نور نه پنجابیان نه انکو والا نه اردو والا نه فارسی والا سوکم خراب نه دی خلق غلط ریمانٹو نه کی چې کور ته راځم یو پیاله چیز کوم هیڅ په باو کوم د سواد نه راځم د مالکان نه راځم لارې مې لري ده هیڅ په باو کوم سبا بلا نشم
دا د پښتانه ته رنګونه کوي چې شپېله درځم شپېله راځم ما د لرې نه راغلی یم نو شپېله دلته خو نارینه نشته نو څه له راځي تاسو له راځم ګپ شپ به لګوم وي زما ضمیر دا خبره نه مني زه قرضدار یم زه بیمار یم زما علاج وشي زما قرضونه خلاص شي ټول پاکستان باندې خو جارو نه دی راغلی خلک خو ډېرې خزانې شته ورسره خو د الله پر اظام ورکي د پارو غراستی هم ورکي په غلط خو نه قدرمنو مور وایي چې غلط ډیمانډونه زیات کیږي او داسې سنجیده خلک پکې کم دي چې زموږ مرسته وکړي ځکه او څوک وایي چې راځو شپېله راځو تاسو سره ګپ لګوو یار تاسو څنګه پښتانه یو مونږه لږ خور مور لور تاسو کور کې ټول خلک لري نو ټول خو به داسې نه خو بعضې خلکو زه خبره کوم چې هغه دغه مور ته دې کورنۍ ته ځکه دې کې سړی نشته نو که سړی نشته نو الله خوشته کنه نو زه دا وایم چې دا مور ډیره بیماره ده دا اوس دا هسپتال نه ما ته راغلله ځان یې راورسو که نه نو زه دا وایم چې سنجیده خلک دوی سره رابطه وکړي چې هغه د دوی څه هیلپ کولی شي څه مرسته کولی شي مورې پښتانه خو پکې ډېر داسې بعضې پکې داسې چې غلط ډیمانډونه هم کوي څه ډیمانډونه کوي زموږ دغه ویډیو نه یا د دې نه مخکې خلکو څه وایي دا ډیمانډونه کوي چې شپېله راځم یو پیاله چیز کوم تاسو له څه راوړم اوړه راوړم چینی راوړم لاره مې لرې دي سواد نه راغلی مې شپه به کوم سار به ځم مالې نه مونږ هېڅ هم نه غواړو نه مه راځه بیخي لمبرې بلاک کوو ماله خو چل هم نه راځي ما ته سیټ سکین لیکلی و په 14,000 و کویت هسپتال کې ما هغه ونه کړو زما د ګردي غټ اپریشن وشو په خیراتي ما دیارلس ورځې هسپتال کې تیر کړو ما روټۍ چای کتلې نه دي ما سره ورکوټې لور وو هغې هم بار وتې نه شو خلک رنګونه کول نو ما ته لاره تاسو وښایئ چې په سینو دانګو ما خو ستاسو تر اوسه پورې سا دریاب هم نه دي کتلې خو انسان چې تنګ شي په جنګ شي نو خدای ته خلک هر څه وایي زم وایم کله نا کله چې تنګ شوم چې آخر ولې انصاف نه کوي خدای پاکه موږ سره تا سره خو ډېرې خزانې دي خلک بندگان دي خو داسې ماته وایي دا کور د کرایې دي مورې دا کور به کرایې د 60,000 روپۍ کرایه ده 60,000 هم بیلونه راځي دا راته ووایه چې تاسو دې ځای نه که چېرته لاړ شئ او بل ځای کې دله څوک ځای داسې وګوري نو ما ته خلک ونه ګوري نه خلک بېغیرته دي خلک په دغه امید تما کوي ما نه خلک ما ته ډېر ویلي دي چې تاله به کوره معلوم تا کره به لور زوم نه راځي لور به نه راځي همدا ته به یې جنکیان دي به یي هر خرچه دې منم هر خرچه دې اوچتم هغوی خپل تعلق جوړول غواړي بلکل هغې خپل تا سعودي ته بوزم ټکټ کوم عمره پتا کوم مال نه مال خپله پیسې راکړه زه پخپله د الله په رضا راکړه زه پخپله زوم سره ځم زه تا سره نه ځم تاسو بورې ډېر تکلیف کیې څه ویل غواړئ چې کوم درانه پښتانه دي که نه بس درانه پښتانه ته دې وایم چې د خور او مور په شان ته ما سره لاس امداد وکړي چې ما له یو دوه مالې کور وشي زما علاج وشي زما عمرې وشي زما قرضونه خلاص شي اخري ارمان دې مورې څه دی اخري ارمان مې دا دی چې عمرې ته لاړ شم خپل کور ته لاړ شم د خلکو خبره نه خلاص شم دا مې ارمان دی چې تاسو ځوانان خدای دې لري چې زموږ د غریبانانو تپوس کوئ شکر چې تاسو یې راځئ تپوس کوئ زموږ خو نور څه تا دې قرباني وشو بلا اله الا الله محمد د درې کور نه یو یو پو غوښه موږ له راوړې دي ارام ناروا شه چې ما له چا راوړې دي چې یو دړی یو کیلو یو سیر بلا ورپسې د غوښه انسان له زما بچو له فرمان راځي چې مور یې هغه غوا راوړو هغه ګن راوړو هغه اسپ راوړو او ته موږ څه نه کوي موږ له څه نه کوي صبر کو بچی بیا اختر هم قرباني کیږي خیرات کیږي پروا نشته درمنو قرباني وشو اختر وشو مسلمانان یو کنه موږ ولې غریب له غوښه وړو ډیر مسلمانان به ورکو ډیر مسلمانانو فرج کې سنبال کړي او فرج کې ملمانه کړي دي او غوښه ټوله هلته پرته ده بیا داسې غریبانان چې کوم د هغوی بچي کړېږي نو سویلی شو
مور اداره تو ہے چې کم خو خلق ته چې تاسو سره رابطه کړې وي او هغه کم بد چې کم پښتانه تاسو نه غلط ډیمانډونه کوي هغه تاسو پیغام ورکړي هغه د خو پښتانه چې دې ما سره امداد کړې دي منکر نه یم چې ما سره چام نه دي کړې دي خلک خلک کړې دي اوس نه یو میاش مخ کې یو میاش کې دا دوه درې میاش چې ما له څوک سره نظام نه دی لګلې هغه ته وایم چې خدای دې ار ارمان پوره کړه خوشاله باندې او چې څوک په غلط نیت دی چې شپې له راځم ګپ لګوم یو پیاله چې خدای دې هغه تباه برباد کړي او خدای دې زما د زړه نه خبردار کړي بچی هم داسې په کوڅو کې وګرځي سوالونه وکړي چې څنګه زما پیغلې لوریانې ښایسته لوریانې مې بار سوالونه کوي د خلکو کارونه کوي ته چې کوم لوریانې څو لوریانې زما اته وو یو مر دی وشته او دا لوریانې د څه کوي پردي کور کورونه کې لوښي وینځي ستري کوي جامې وینځي خلک نه پرېږدي په دې لاره کې هم راکاږي ګاډې کې اچي دالی دا ځای ووایي چې موږ پښتانه خو نه دي پښتانه کم اصل نه په چې د چا مور پلار اصلي هغه اصل بچی راوړي خو د کم اصل مور پلار دی چې بچی کم اصل ده مورې پښتنو ستاسو آواز واورېدو قدرمنو مور سره رابطه ما تاسو ته ووي چې هغه خلک کې یو خو مهرباني وکړي لاندې زما د خپل نمبر چې کوم چلیږي دا زما نمبر دی په دې رابطه مه کوئ بل نمبر به لګېدلی وي ابر دې مور کې نمبر وي تاسو په هغې رابطه کوئ ما سره رابطه مه کوئ تاسو کو چې څه مرسته کول غواړئ زه یو ځل بیا وایم ما سره مه کوئ ما ته رنګ مه کوئ مور ته ډایرکټ رنګ کوئ نه خو زه بیا راتلی شم زما مصروفیات ډېر زیات دي او نه زه بیا دلته کې لس زره او پنځه زره روپۍ هغه راوړی شم او بار بار ویډیوګانې دغه زمانه نه کیږي نه زه دغه کوم ښه مورې نور څه ویل غواړي بس خدای دې تاسو ژوندي لري خدای دې تاسو آباد لري بس زما زه ډېر د قرض پریشان یو قرضدار وایي خپل لور ولېږه یو لس زره روپۍ به معاف کوم د قرض بل سړی وایي چې یو شل زره به معاف کوم دا جینې سواد ته به بوزم بل وایي ماری ته به بوزم رو رو بستا قرضونه ختم شي یعنی یو وای چې لور دی رولې غلې 100 روپے به معاف شي معاف شي چې سواد ته بوزم سواد ته بوزم نو ما پیسې ورته معاف کړې 100 روپے اوا بلې وای چې مری ته بوزم بلې وای چې دغه ته سعودي ته بوزم وګډي یا ته په بوجې پیسې راوړې وګډه کیسا وګډه ده نو ما ته لار تاسو وخای چې زه څه وکړم تاسو ما ته لار وخای کنه زه خو د مشورې والا څوک نه یم دیواله هم خبرې نه کوي چې زه ور سره مشوره وکړم چې څه وکړم سنده ودانګم بجلی تار ونیسم قدرمنو مور ستاسو هغه لاس د دې لاسونه خپې چې کوم دي دا وګورئ جی دا به تاسو ګورئ دا ټول چاپی چاپی دا ټول بدن د دې چې کوم دی د دې شین دی مکمل د تاسو کتی شي قدرمنو د مور ټوله بیماره ده ټوله دغه د خو اخري چې کوم ده هغه د خپل بچو د پاره د تاسو قتل هغه د خپل بچو د پاره پریشان حال ده چې اخري زما ژوند خو تیر شو خو چې زما د بچو ژوند به څنګه دغه زبر دوم د عمر تقاضم دار د مرګ ژوند د ځوانم څه پته نه لګي خو دا ظاهري طور بیمار هم ده عمر تور زیډی مې دی ګوردی مې یو ځل واش شوی دی اوس بیا سبا بل ګوردی مې واش کیږي وس مې نشته د دوایی ډاکټر د یو نیمه روټې وس مې نشته قدرمنو د دوی نمبر ما ته چې کوم دی راکو زه دا نمبر تاسو ته وایم او زه امید ساتم دا نمبر دا دی ښه دا نمبر دی 0343 110 70 76 یعنی 0043311 0776 مورې دا نمبر دی که نه ښه نه ښه دراشه بچی ښه قدرمنو دغه نمبر چې دی دا راته ووایه مورې چې دا نمبر تا سره وي ما سره دی خو راشه بچی دا ستاسو څه ده دا ماشومه دا مې نسای ده دی خو ښه بچی دا راته ووایه دا ماشومه پکې ورداغه کېږي نه دا زیر دا نمبر ووایه دا ستاسو نمبر دی ښه ته ووایه
0-3-4-3-1-1-0-7-0-7-6 دا ستاده دی نیا نمبر دی قدر منو دا زکه کنفرم کوم چې باز بیا چې کم دی دا وای چې دا نمبر ستاسو خپل دی یا د بل جنو دا د مور نمبر دی 0-3-4-3 یو ځل بیا ویم 1-1-0-7-0-7-6 دې باندې تاسو په سکرین باندې به مخامخ تاسو تخکاری دې نمبر باندې رابطه وکړي او د مور دغه مشکلات او د پښتنو نه یو ځل بیا کیلې کوي نو ظاهري خبره ختموم ڈیمانڈو نہ غلط کی گی خو لور تما پخلے ناراضی چونکہ منگ پختانو خوزا تاسو تویل غواړم چې لز روپے در کوم او لور رو لے گا لانی زیتے بوزم او کنا دا آخر منگ سنگ پختانو کتا دا اللہ دا رضا را پار دا لز روپے ورکر نو سچر تب خامخا غلط ڈیمانڈو نہ کہ اللہ تعالیٰ دے دا سے پختانو لشعور ورکی او اللہ تعالیٰ دے رحمو کی قدر منو دا شل زر مور یاد کړلې چې دا د دې کړی دا نو دا واقعي د سه مجبورن دا سه د بنگله نه دا دا مجبورن پدی کې اوسېږي درې کړې دي پدی کې دا دې لوریانې دي دا اغوی دا پیسې ورکې لګې لګې را جمع کړي او هغه ورکې کړي کې باندې ورکې دا کمه کړي چې بیا خلک دا هم وایي څنګه چې دې خبرو کړله چې بیا وایي چې دا خو ډېر په ګران کور کې اوسېږي نو دا ولی اوسېږي نو دې کې درې کړې دي لاندې موږ باغې نه بره روختو دا درې کړې چې کم دي 15-15 یا شپږ شپږ زر روپۍ را جمع کوي او دا کوي ورکوي نو دغه مې تاسو ته دغه کلیر کول غوښتل باقي دغه نمبر دغه مور او سنجیده پښتانو غلط ډیمانډونه مه کوئ سنجیده خلک وي سره رابطه وکړي او یقینا چې دغه بس تاسو په کار زمونږ خپله غږ ډیوټي دغه وه چې موږ تاسو ته د دوی غږ ضرور رسو الله تعالی دې وکړي چې زمونږ د راتګ نه پس د دغې مور ژوند کې دې کې بهتري راشي خپل ورور ذاکر رحمان عمر زی له اجازت ورکړي آباد اوسئ.